کله چې تږی شم زه راشم خپلې اوښکې وڅکم کله چې تږی شم زه راشم خپلې اوښکې وڅکم چې کله وږی شم زه وخورم ستا د در خاورې د سپینو او تابوت ورله د سرو جوړ کې خازې د سپینو او تابوت ورله د سرو جوړ کې پیرزو مې نشي چې مې خاورې کړې دلبر خاورې مننه دا شعر بیا ووایه خازې ژوندون مې تیر کړو په کوڅه کې ستا ابس ژوندون مې تیر کړو په کوڅه کې ستا ابس راغلم نه پکې مړ نه لیونی شوم ترې واپس راغلم او زاړه یاران مې نه وو مړه وو هغه هم بوډۍ وه زاړه یاران مې نه وو مړه وو هغه هم بوډۍ وه بېګا چې خپل کلي ته ډېره موده پس راغلم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستاسو ادبي ملګری داود شاه درد یمه. تاسو خپرونه ګورئ مایار خپرونه مو نن د یو ځلنده ستوري سره ده. یقینا چې په ادب کې ډېرې ستړي کوي، یو ځانګړی مقام لري. د اشنغر په سیمه باندې دغه ځلنده ستوری څوک دی؟ ډېر ښاغلی تسبیح الله هجران صاحب مې تر څنګ ناست دی، د هغوی شعرونه په تاسو باندې اورو خو د مایار شریک کم. ډېر ګران په مایار خپرونه کې په دویم ځل باندې ډېره مینه او ډېر احترامات ومنئ. درد صاحب ډېر زیاته مننه، خوشحاله شوم او ستاسو هم ډېر زیاته مننه چې یو ځل مو بیا وخت راکړو. څو شعرونه سره ویمه د غزل نه مخکې چې فکر کومه چې دا ولې او پسه نه راځي، فکر کومه چې دا ولې او پسه نه راځي، داسې څه وجه چې ستا غم راځي او ته نه راځي. فکر کومه چې دا ولې او پسه نه راځي، داسې څه وجه چې ستا غم راځي او ته نه راځي. او ځان له به جوړ کړم تصویر دی د خپل زړه په دیوال، ځان له به جوړ کړم تصویر دی د خپل زړه په دیوال، د مصور په کاغذي تصویر ته ښه نه راځي. ډېر زیاته مننه. یو دوه شعره نور چې ستا ټول تلې یادونه مې زړګي ته را واپس شي، ستا ټول تلې یادونه مې زړګي ته را واپس شي، تصویر چې دی را جوړ زما د ذهن په کنوس شي. ستا ټول تلې یادونه مې زړګي ته را واپس شي، تصویر چې دی را جوړ زما د ذهن په کنوس شي. اکثر له خپلې ګوتې سړی وچیچي په غاښو، اکثر له خپلې ګوتې سړی وچیچي په غاښو، جانان چې د رقیب په خوا کې وویني ګنګس شي. او په کاڼو د بیلتون باندې چې ولګي هجرانه، په کاڼو د بیلتون باندې چې ولګي هجرانه، دا زړه لکه د ماتې آینې غوندې تسنس شي. غزل سره شریکوم چې زوړ غزل دی دا چې کومه اوس په ځان پورې خندا نښه ده، دا چې کومه اوس په ځان پورې خندا نښه ده، ښکاري چې دا د محبت د انتها نښه ده. او په یو کتاب کې زما پروت دی رجېدلی ګلاب، په یو کتاب کې زما پروت دی رجېدلی ګلاب، خو ما ته نه یادېږي اوس چې دا د چا نښه ده. په یو کتاب کې زما پروت دی رجېدلی ګلاب، خو ما ته نه یادېږي اوس چې دا د چا نښه ده. او زمونږ نشته گنجایش د هېرولو یو بل، زمونږ نشته گنجایش د هېرولو یو بل، ما سره ستا نښه ده تا سره زما نښه ده. دا شعر هم بیا ووایه. ډېر زیاته مننه. زمونږ نشته گنجایش د هېرولو یو بل، ما سره ستا نښه ده تا سره زما نښه ده. او دغه شعر دی ورته ډالۍ وي چې هغه بیماره ده علاج کوي خو نه رغېږي، هغه بیماره ده علاج کوي خو نه رغېږي، هغه دې پوه شي دا زما د بددعا نښه ده. دا شعر هم بیا ووایه. ډېر زیاته مننه. هغه بیماره ده علاج کوي خو نه رغېږي، هغه دې پوه شي دا زما د بددعا نښه ده. او څوک پکې ډوب شي چاته جوړ شي دریاب کې لارې، څوک پکې ډوب شي چاته جوړ شي دریاب کې لارې، یو د فرعون نښه ده بله د موسی نښه ده. او هجرانه ګل هم ورکومه په تیاره کې یارله، هجرانه ګل هم ورکومه په تیاره کې یارله، له دغې وجې چې رڼا کې د ریا نښه ده. ډېر ښه دی یار، ډېره زیاته مننه. خوشحاله شوم. ګرانه شعرونه راته ډالۍ کوئ مونږ یې اورو. جی یو غزل سره بل شریکوم چې خدای زده چېرته پټ شي د سحر په اهتمام کې، خدای زده چېرته پټ شي د سحر په اهتمام کې، یو ستوری دی د قطب چې راهیجي په ماښام کې. ډېر ښه. په وخت د زنکدن چې زما راغله او په خلا شوه، د ژوند زیری یې راوړلو د ژوند په اختتام کې،
او ښکاریږي شهزادګان یې دوی د مخ د شهنشاه دي ښکاریږي شهزادګان یې دوی د مخ د شهنشاه دي راټیټې اننګو ته دي باڼه په احترام کې دا شعر وایا ډېر ښکلی شعر دی ښکاریږي شهزادګان یې دوی د مخ د شهنشاه دي راټیټې اننګو ته دي باڼه په احترام کې او منصور غوندې چې غوره مې ختل په سر د دار کړه منصور غوندې چې غوره مې ختل په سر د دار کړه جمشید غوندې مې ولید خدای د زړه په جام کې یار خط دې کړی دا شعر بیا مننه منصور غوندې چې غوره مې ختل په سر د دار کړه جمشید غوندې مې ولید خدای د زړه په جام کې او پیشو د خدای د پاره منګک نه نیسي متل دی پیشو د خدای د پاره منګک نه نیسي متل دی پراته وي مطلبونه د دې ځینو په سلام کې دا شعر هم بیا پیشو د خدای د پاره منګک نه نیسي متل دی پراته وي مطلبونه د دې ځینو په سلام کې او هجرانه عجیبه و تجزیه د زندګۍ مې هجرانه عجیبه و تجزیه د زندګۍ مې دا څنګه ابتدا وه چې ځواني و په انجام کې غزل فضل صاحب ترې ډالۍ ویجي د غزل دی چې یو څو شعره ته ویم د هغې نه چې څه دې د خپو خاورې وې څه دې د څادر خاورې څه دې د خپو خاورې وې څه دې د څادر خاورې ما اړولې وې جانانه په خپل سر خاورې کله چې تږي شم زه راشم خپلې اوښکې وڅکم کله چې تږي شم زه راشم خپلې اوښکې وڅکم چې کله وږې شم زه وخورم ستا د در خاورې کله چې تږي شم زه راشم خپلې اوښکې وڅکم چې کله وږې شم زه وخورم ستا د در خاورې او خازې د سپینو او تابوت ورله د سرو جوړ کې خازې د سپینو او تابوت ورله د سرو جوړ کې پیرزو مې نشي چې مې خاورې کړې دلبره خاورې مننه دا شعر بیا وایا خازې د سپینو او تابوت ورله د سرو جوړ کې پیرزو مې نشي چې مې خاورې کړې دلبر خاورې تا کوڅې ته راشم تا پکې ونه وینمه چې ستا کوڅې ته راشم تا پکې ونه وینمه زه ځان له واچوم په سترګو کې اکثر خاورې شعر هم بیا وایا چې ستا کوڅې ته راشم تا پکې ونه وینمه زه ځان له واچوم په سترګو کې اکثر خاورې او ستا د غمونو وینه ښه ماړه شو بویه زه اوس ستا د غمونو وینه ښه ماړه شو بویه زه اوس جانانه ور مې کړې د زړه او د ځیګر خاورې ډېر ښه دی یار او دا خو یې هېټه کې یونس و نوروزي یې ښه وه دا خو یې هېټه کې یونس و نوروزي یې ښه وه ګینې خوړلې به مئی د سمندر خاورې او هجران د داسې ارمانونه زما خاورې کړه چې هجران د داسې ارمانونه زما خاورې کړه چې لکه بوتان چې ابراهیم کړه د ازر خاورې ډېر ښکلی اشنا دغه یو شعر راته حاضې د سپینو تابوت ورله د سرو جوړ کې پیرزو مې نشي چې مې خاورې کړي دلبر خاورې ډېره زیاته مننه دغه غزل سره شریکوم چې مسلسل جبر دی بیخي پکې راحت نشته دی مسلسل جبر دی بیخي پکې راحت نشته دی مرګ به ته هوي د ژوند هیڅ افادیت نشته دی مسلسل جبر د بیخي پکې راحت نشته دی مرګ به ته هوي د ژوند هیڅ افادیت نشته دی او دغه شعر تاسو ته ډالۍ چې تا ترې ته ستا د تو راتو خبرو رسي چې تا ترې ته ستا د تو راتو خبرو رسي زما د فکر د مارغه دومره الوت نشته دی ډېر زیاته مننه چې تا ترې ته ستا د تو راتو خبرو رسي زما د فکر د مارغه دومره الوت نشته دی او په هر پړاو یې د کړاو سره مخ شوی یم په هر پړاو یې د کړاو سره مخ شوی یم ځکه د ژوند کولو زړه کې مې طاقت نشته دی او لکه خدای ته پیدا کړی په دنیا کې نه لکه خدای ته پیدا کړی په دنیا کې نه داسې مې هیر کړی لکه ستا هړو صورت نشته دی دا شعر بیا ووایه ډېره زیاته مننه لکه خدای ته پیدا کړی په دنیا کې نه داسې مې هیر کړی لکه ستا هړو صورت نشته دی او خواره واره دی مقتدیان باڼه ولاړ دي ځکه خواره واره دی مقتدیان باڼه ولاړ دي ځکه د وریځو منځ کې د نن خال د امامت نشته دی او راځه چې دواړه کړو پوره دغه کمې د یو بل راځه چې دواړه کړو پوره دغه کمې د یو بل زمونږ په ژوند کې هر څه شته خو محبت نشته دی او ځکه مې وویستل له زړه نه ستا سپېره یادونه ځکه مې وویستل له زړه نه ستا سپېره یادونه ما وی بوتانو ته کعبه کې څه حاجت نشته دی دا شعر بیا ووایه ډېره زیاته مننه
ځکه مې وویستل د زړه نه ستا سپېره یادونه ما وې بوتانو ته کعبه کې څه حاجت نشته دی او مختره چې بې شمېره ښکلي یې جوړ کړي مریدان دي د ځان بې شمېره ښکلي یې جوړ کړي مریدان دي د ځان چا وې هجران سره د مینې کرامت نشته دی اشنا هر یو شعر هر کلام دی انتخاب دی ډېره زیاته ما په تیر شوي پروګرام کې دا یوه خبره کړې وه زما په خیال چې ابرار دلسوز صاحب سره و چې دا زمونږ د چارسدې د پیښور شب قدر د دې ځایونو دا د دې خلکو ډېره بدقسمتي ده بدقسمتي ځکه ده دا خلک اوده دي د لرې لرې خلک د 2 روپو شعر لیکي صحیح د 2 ونو شعر لیکي خلک یې دومره سپورټ کوي زما د چارسدې د خوري د پیښور د خوري د شب قدر د خوري داسې شاعري کوي تاسو ګورئ تاسو به د دې شعرونه اورېدلي د دې په شعر کې کم درد پروت دی کم اظهار دی پکې د خپلې جذبې هر سړی پې پوهېږي خو بیا هم داسې خلک په خاورو کې پراته دي او چې کم خلک د 2 روپو شعر لیکي نو هغه اسمانونو سره ډغرې وخي په دغه 2-3 شعرونو باندې د هجران صاحب نه په مخه اخلو ګرانه یو 2-3 شعرونه را سره اخیری شریک کا خپل پروګرام ته دوام ورکړي ډېره زیاته ښه ده څو شعر سره ویم چې په ژوند دې مړ کړمه دا خو شو بې ساخه یمه په ژوند دې مړ کړمه دا خو شو بې ساخه یمه لکه د بوت په غړو سترګو نابینا ښه یمه او ژوندي کوم چې مړه یادونه په شعرونو د یار ژوندي کوم چې مړه یادونه په شعرونو د یار بیا په شاعر ښه نه یم یاد په مسیحا ښه یمه او د مخ نه مرد په وریځ د زلفو مه پټوه تیرې مې سا ډوبوي یاره په رڼا ښه یمه ډېر ښه دی ګرانه او پرېږده چې وکړي د 4 په ځای 3 رکاته پرېږده چې وکړي د 4 په ځای 3 رکاته د مازدیګر په منځ کې یاده د اشنا ښه یمه په مخ د تورو سترګو غوندې تور ښه یمه لکه په مخ د تورو سترګو غوندې تور ښه یمه لکه په زړه د آینې غوندې صفا ښه یمه ډېر ښه یار هجران صاحب ډېر او د خپل وصال اوبه د یو سه د رقیب په لوري د خپل وصال اوبه د یو سه د رقیب په لوري مړ دې د تندې د هجران په کربلا ښه یمه ډېر زیاته مننه ډېر ښکلی ګرانه ډېره مننه کوم ستاسو چې خپل دغه د درد اظهار مو ما سره شریک کړ ستاسو هم ډېر زیاته مننه او یو نړۍ مننه چې راغلی او خپل قیمتي وخت نه همدغه څو لمحې وښکلې زموږ په لور راتګ ډېر زیاته مننه دا زمونږ فرض جوړېږي ګرانه چې ستاسو په شان لیکوالان په دغه خاوره باندې موجود دي د کمال شعر لیکي ګرانو کتونکو په خپرونه کې مراد سره تسبیح الله هجران صاحب واورېد د شاعرۍ باره کې زه دومره خبره هم نشم کولی زمونږ دغه خپرونې به انشاءالله جاري او ساري وي تر دې دمه ورکوي کوربه دولت شاه درد له اجازت په خپلو دعاګانو کې مونږ ټول یاد ساتئ د الله په امان